O-ALIKUM dear friends, I'm تاسو شهریار او تاسو ګوره شهریار ټي وي. ډیر فرندز تاسو څنګه کولی شئ خپل فیسبوک اکاونټ یا آی ډي د میموریلایز ریپورټ نه بچ کړئ. نو ډیر فرندز د دې لپاره به تاسو یو آی ډي کارت جوړوئ چې هغه به فیسبوک درکوي. نو هغه څنګه جوړیږي زما ویډیو تر اخره پورې وګورئ تر څو کولی شئ تاسو د فیسبوک آی ډي کارت جوړ کړئ او خپل فیسبوک آی ډي مو د میموریلایز ریپورټ نه او د هیکرانو نه بچ کړئ. نو ځئ چې ویډیو سٹارټ کو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که تاسو شهریار ټي وي لایک کړئ سبسکرایب کړی نه نو زر تر زره زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل ګنټۍ باندې کلیک وکړئ. د دې به دا فایده وي چې کله زه نوې ویډیو اپلوډ کوم نو دغه ویډیو به ډیر فرند د فیسبوک آی ډي یا د فیسبوک اکاونټ آی ډي کارت جوړولو دپاره به مونږ سمپل د ګوګل کروم اپلیکیشن باندې کلیک وکړو چې څنګه مونږ ګوګل کروم اپلیکیشن باندې کلیک وکړو ډیر فرندز. نو په سرچ بار کې به مونږ ولیکو funjaki.com funjaki.com. نو مونږ چې دغه ولیکو ډیر فرند نو مونږ به دا سمپل سرچ کو چې دغه مونږ څنګه سرچ کړو ډیر فرندز. نو مونږ ته بس دغه انټرفیس راښکاره شي یعنی دغه ویب سایټ به کولاو شي چې څنګه مونږ ته دغه ویب سایټ کولاو شي ډیر فرندز. نو مونږ به لاندې سکرول ډاون وکړو نور به هم سکرول ډاون وکړو او نور به هم سکرول ډاون وکړو. نو په دې کې ډیر فرندز چې کوم آی ډي کارت جوړ شوی دی د فیسبوک والا نو مونږ به په دې باندې کلیک وکړو چې څنګه مونږ په دې باندې کلیک وکړو ډیر فرندز. نو تاسو ته بس دغه انټرفیس راښکاره شي. نو په دې کې چې اول نمبر کوم آپشن جوړ شوی دی شي نمونه جنریټ. نو تاسو به په جنریټ بټن باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په جنریټ بټن باندې کلیک وکړئ ډیر فرندز. نو ډیر فرندز دې ته به مونږ لږ غوندې ویټ وکړو. نو ډیر فرندز د ګوګل کروم اپلیکیشن کې په فیسبوک کې یعنی نیم لاګین شوی نو زه به پکې لاګین شم. نو خپل موبایل نمبر او پاسورډ به پکې ورکړم او بیا به زه په لاګین بټن باندې کلیک وکړم چې زه ډیر فرندز څنګه په لاګین بټن باندې کلیک وکړم. نو ډیر فرند ما ته بس دغه انټرفیس راښکاره کړي. نو زه به ډایرکټ ولې په کنټینیو ایز شهریار نفیس چې کوم دی زما فیسبوک آی ډي نو زه په دې بټن باندې کلیک وکړم چې زه څنګه پر دې بټن باندې کلیک وکړم ډیر فرند. نو تاسو کتلی شئ چې زما د فیسبوک اکاونټ چې کوم دی آی ډي کارت جوړ شوی دی او دوست چې چورې ډیټا راخیستی ده دغه د فیسبوک نه راخیستی ده. زما پوره نوم پکې راغلی دی ډیټ اف برث مې پکې راغلی دی او پوره یعنی پوره هر سیسټم دی په دې کې. نو دغه آی ډي کارت به اوس مونږ ډیر فرندز ډاونلوډ کوو او خپل ګیلري کې به مونږ دغه سیو کوو. خدای نه خاصه که چېرته د زمونږ د فیسبوک آی ډي میموریلایز شي یا څوک یې هیک کړي نو هغه به مونږ ډېره په اساني سره ریکور کوو. نو اوس به مونږ په سیو بټن باندې کلیک وکړو څنګه مونږ په سیو بټن باندې کلیک وکړو نو په آی ډي کارت باندې مونږ لانګ پریس وکړو بیا به مونږ په ډاونلوډ ایمیج باندې کلیک وکړو چې څنګه مونږ په ډاونلوډ ایمیج باندې کلیک وکړو ډیر فرندز. نو تاسو کتلی شئ زما د آی ډي کارت چې کوم پکچر دی نو دغه ډاونلوډ شوی دی. نو په رایټ هینډ باندې چې کوم 3 ډاټس تاسو ته درښکاري نو تاسو به په دې باندې کلیک وکړئ او بیا به ډایرکټ ولې په ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ. نو تاسو کتلی شئ ډیر فرندز زما چې کوم پکچر دی نو دغه ډاونلوډ شوی دی. نو ډیر فرند که چېرته تاسو ته زما ویډیو مزه درکړې وي نو پلیز زما ویډیو لایک او ویډیو شیر کړئ فیسبوک مسنجر واتساپ باندې تر څو پورې د تاسو ملګري یا دوستان د دې نه فایده واخلي. نو ډیر فرندز که تاسو تر اوسه پورې زما چینل سبسکرایب کړی نه نو پلیز په دا سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د غنټۍ نشان په حال باندې کلیک وکړئ تر څو پورې زه داسې نوې لیټسټ ویډیو مزیدار ویډیو یوټیوب ته ورکوم نو هغه به اول تاسو پورې در رسي. نو ډیر فرندز دا وه زموږ د نن ویډیو. نو ګورو به په نوې ویډیو کې. د الله په امان.